أول دير جونيارا. زا غزلوا ما. خلاص إرشاد. إرشاد. غزل ماسكي قوري خده. هسي بكي وعي وداد راك وعي قربان دي سمزار دي سمخو. لا طالع غزل فرمان كي تم خبرك كولش. هي غربت دبي غربت بي غور دبي وسيرا كوي ما وباسي. توباتي. بيدر دمالا خبل كورا پو جڑا وباسي. چه دما خام تیاری خوریشی تپ ورانشی قسم پخده چه دغا وقت زمان ساو باسی یا د مرگ سلگو لگ انتظار او کئی سوپ می نشتا اوی ہوی او غسل بسوک را کوي سوپ می پشاو باسی وا وا نما ته خضر یاد شو یا د خار قاضی لا بدا پټ سترګي سوپ پټوي د ګناګار په ګنا تلبی ګنا او باسي او د پښتني پښتو زما مينې ته چر ترسي ګورم چې څنګه ما د خپل کوره په غلا او باسي دا ځینې پیغلې هسې نوم د محبت بدنام کی هر خو ته یمه یا سره دا زمون د کلي نه حیا وباسي یو تاسو وګاټو یو مونږه بیا پکې مونږ کریږی به نه دیکھ یو پنشمنټ ښه اخوان دونا می غستی تل په خیال د یارانی لکه کال می شراب دی د علاج په بهانه او خوان دونا می غستی تل په خیال د یارانی لکه کال می شراب دی د علاج په بهانه نسکلی می شراب دی د علاج په بهانه زنت لم ځان مې کلک ولي بیا وردل نه شما زنت لم ځان مې کلک ولي بیا وردل نه شما اے راخ کلی یم ځان ته دې کشش د میخانی نسکالی می شراب دی د علاج په بهانه ساکی د میخانی زما شنا دی د پخوانه ساکی د میخانی زما شنا دی د پخوانه اے ملګری یو موږ دواړه هم د دې شراب خانی نسکلی می شراب دی د علاج په بهانه خوندونه مې اغستې تل په خیال د یارانې
نلسکالی می شراب دی د علاج په بهانه نلسکالی می شراب دی د علاج په بهانه شمی اوش لگروستو را شمی خان اپریگ دم روان شما شمی اوش لگروستو را شمی خان اپریگ دم روان شما یم سکلو سر غلید دی زید آسکانی نسکلی می شراب دی دا علاج پا بحانی تا دسترگو قربان دشنو سترگو جنی راز رازا ستارمان کرمرمان دمینی لیو نی راز رازا که دیشی گناه نویدا شراب ایوب دپارا که دیشی گناه نویدا شراب ایوب دپارا ای امید لرم ده خدای ده خپل ځان ده بهانی بخانی او امید لرم ده خدای ده خپل ځان ده بخانی نسکالی می شراب دی د علاج په بهانه او خوندونه می اغستی تل په خیال د یارانه نسکالی می شراب دی د علاج په بهانه نسکالی می شراب دی السلام علیکم وعلیکم سلام اصل کی اصل کی سو اصل کی سو اصل کی سو تا سرور اصل کی اصبای وادی دا دبا داوگی ما اصبای وادی دا نوما ملگری نشتے کسا ابو موسیم اخلا سل یو نیم سل بسو ملگری ناکی پلا کارتو کچی نشتے لکا نو اصبای کی وادی نمیج گٹی کنا مړه وسم مې وسم نه اصل کې نن زه یوازې هم یم او نن زما د ملګرو لاسې په پټه پټه کوشش وکړو د میج ته ګټو ما د ډایرکټ احساس نه راغوي چې خو زه خو زما سترګې ته ډېر مننه شامه رسول الله چې ناسې بس تام لور چې بس میج ګټي اسما طرف ته ګټې خو ګټې نو نور پرې دی رسول الله نه پنیشمنت وای چې پنیشمنت ټو کو او وایا پلشمنت وایا سره تاسو خو تاسو بشانه مچ نه منم څنګه وایا پلشمنت وایا سوزل سیټ اوستن وګم مړا اسما ورته دې کنه ما سکول ډېر کم دې کنه نو تاسو لس د سیټ سټن او په 500 مرته کې و خوري او لغا ټول دې اسما خو ریپلی نه راځي یو ګیم یو پاین دې وګاتو یار یو فائنل دم ډیر ښه ده غریب سنیمی ټګوره موټه ګیره پورا ده اے من سنو نا جی ګلدانا با علی خان ته درې ټپې ډاله کی او من سنو دا سکار دی نا او عظیم لالا با پنیشمنت نو کوم خیر دی و معاف کوم ګلدانا دی او سلو ټپې ته علی خان ته عظیم دې کوم وای اډر کوی مړ زمون کا کار دی علی خان تر ډالې ګلدانی وی علی خان تر ډالې او بس د علی خان تر ډالې وی ورته روایا مینا قربان دې سمتانه می جار کې علی خان دا د صرف تا تر ډالې وی څه پہچان غوې چې پلشمنت نه منی
کیسه ما کا ما نه کنه دا خو دا خو ته ته ولې خو دې خیر کی ورګ لیک صبر وک زا شابه شابه ګلدانی پچ د جنن زړه دی رانه بد کړو ګرانا دج به سارا پکین چې دې هو سوا ما وای یار چې د یار پسې مړ نشي ګرانا تشا جڑا د چم گون خلق کوینا چلو را یو بلو علی خان تا ته دی ڈالی وی زما وستا یاری جوڑی جگرانا یو دی هم زول بل می اندر باندی یما وی تپی می ڈیر در توکڑ گرانا مطلب می دادا چی می اندر باندی یما بس بس او دغه شان تاسو لک دغه شان د یو بل خبره منه نه تاسو به کامیاب مې ولله به نه خوري نه نه دا وګوره خون کوي بیا کنه مینه په کار ده کنه او مینه بارو یار تا ډیر وسو کو خو بس مرګري نور نو خیر دی بس پاس ما یې ګټه کومې ګټه نو ها په ما یې ګټه کومې ګټه مړه لیونی څه پتا څنګه ده په ما یو ګټه خیر دی زدا زل بخود خیر کی زه الله دادل بخود خیر کی خدای براولی وخت نه جاړم رئیس ته شو رئیس ته رئیس ته چرته دی رئیس ته نو لا راشته رئیس کې کومه ځله سم سره مسالې هټولې تای کی ادم خان ته وټه پیو عرفان الله ژوند خاطر سین او ملګر کمنټ سین او بیا ورم ټول ته هم خپل لکه اکثر یا ټپک یا بل ملګری خبره کینو په دغه وجه غلې شو ښا دا چې مو وایي چې تاسو کمنټس به ځای ته لره او دغه له لالا د چاروي ته پرمایش کو او ری رئیس او ری کنا شکر گزار یو خوستا هم بس محمد دې د ان شاء الله وایو مور غزل مې مایار مسلې د پکې ماته مسلې د پکې تا کې مسلې راوتی دي ګو مې نه کاکه ته مخه مخه کوم کم 10000 ته لا ماته یاد دي ټول ملګری ماته کمنټ یاد دي خدای خبري ونه کوم کنه نور یاد دي او کنه یار مو خدای ته نه ها رئیس ډیر مننه تعال ټپشه ورګه ټپکوم ها ورګه ټپه وګه خو زه یو خبر کوم زما خبر په خبر غوړ وړه ولا تب مسول لا لګول اسمات کې پټنګ نه کې پخپل ښا زر زر ګلان چړکا والد زبردست منصور لا کلمې کې خپل بړي زپويم زپار سپويم مننه وا علي دا اوس وګوره ها بلال جان سلامونه کې سمات خان سلام اسي ولا ګډې له دې وز نو مالي خو دلې ما زول لا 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 زپويم ها دا دې داخله علي پیدا کړ ما دا ودري کې کړم علي په شان ګاري محمد هیرا بابا زاده لګ اوس ډبل کې پلی ها اوس پلی کوي لایف الکه ملګرو رښتیا تاسو به شمو ده کې یاره نه ده نو اپا ډبل کومه ډبل قربان سړی نام دې نه خل قربان سړی مې پروا قربان یا دا مان تم نه مرګري دوه تین وای چې څه وای کنه او کنه زه به دوه ټپي وکم ها نو اے قبر پہ زول کزور خد پہ ماتے زد هغنو پتما پتما نرتیما او د پختور کو میزړه دانګي چې بجانا نو